بسم الله الرحمن الرحيم. څنګه تاسو پته ده د عمران خان د کوم چې دوه د پارن فنډنګ کیس وي، نو الیکشن کمیشن هغه فیصله واوروله. کنه موږ هم په دې دغه کې په شک کې چلو چې په رښتیا پارن فنډنګ مسله ده، هغه ممنوعه فنډنګ مسله ده. یو خدا زما زونه هر د پوزیشن والا بالی بیم نری پویا چې پارن فنډنګ څه ده، و یو ممنوعه فنډنګ سم مطلب ده. نو په سوشل میډیا باندې غلې یو نو موږ هم په شک کې چلو چې عمران خان پارن فنډنګ کې دغه کړی ده. خو خبره ده چې د مسلم لیگ نون یو وزیر دی خواجه آصف، هغه به خبره کوي چې عمران خان کنه پیسې را وړي دي او موږ ته یهودیانو لابي مانی، یو هسپتالونه او دا کم کارونه چې کړي دا د یهودیانو په لابي مانی موږ ته دننه جوړ کړي دي. نو زه دته حیران ده شم چې ګوره ټول عمر په دې ملک کې کله تاسو حکومت کړی، کله جرنیلانو کړی دی، کله پیپل پارٹی کلے دے، تم ان تدا وہ ہے جی یو اسپتال تد سے جوڑ کر لے جی پائی کہ ستا علاج کی ستا سے وزیران علاج کی، یا دا پیپل پارٹی دا وزیران علاج کی، یا پکی زمین دا جرنیلان علاج کی، یو اسپتال دو دے ثابت کی دے عمران خان دا دعوا چی دو زمین دے قوم دا دیسے اسپتال جوڑ کر لے جی زمین دا پریدے زمین دا غریبو خلقو، چی دو خود صرف زان نا جوڑ کر لے وے که په کراچۍ کې جوړ کړی وای چې یاره بای بدی کې به صرف زمونږ د غټو وزیرانو د غټو خلکو علاج په دې کې کېږي. دا کم بکواس چې کې کنه پرونو پرې ستاسو چې دا پریس کانفرنس جوړې کړې دي او دا غویم هم جوړ کړې ده، نو عمران خان خبره ده اوس هغه خلک نه دی دا پوه شوی دی. عمران خان نه یو روپۍ والی ده، نه عمران خان بتای یو سړی شوکت خان هم باندې پتہ نه چې په دې باندې به څونه په اربو روپۍ دغه راغلي، بیا به د پېښور په دې څونه هغه به دا کور ته نه شو وړی، ځان یې به پلیټونه نه شو وړی په امریکا کې او په دغه کې، خو نه هغه وایي زه د دې ملک یم او په دې ملک کې به زما د زر دې قوم سړی یم. خ دویمه خبره ده، دو زمونږ څلور دي که پنځه، یو جرنیل او تقریبا نور وسه چې کوم عمله دغه هلیکاپټر راولېدو ښه په میډیا باندې اړو ده، دغه اړو ده دغه نه ورکوي چې یاره بهی په دې باندې سه هلیکاپټر کې سه چلو شو چې زمونږ جرنیل لاتلو او ولیدو دغه اړو ده انویسټیګیشن. دا خبره هم نه کوي پکا د حکومت نه، دا پکا ده چې وایي چې یاره بهي د دې هلیکاپټر انویسټیګیشن وکړي چې په څه مسل به په دې کې څه دغه راغلی وو خرابي راغلی وو چې ولیدلی دی. ښه هغه د نن پرون الیکشن کمیشن څه خبره شروع کړې چې هغه هم پکې طرف ورته پناه شو. ښه بلوچستان سیلاب اوبو راایستی دی، ډوب شو لاړو. نو اصل مسله دا ده چې بلوچستان د دو ناکامي دی، ځکه چې بلوچستان نه دو سه ورکولی نه شي، ځکه چې دو خو هغه مریم نواز وایي چې دا د موږ لنګړي حکومت دی، نو لنګړي حکومت په بلوچستان کې څه کار وکړي. نو د دې په وجود د میډیا استعمالوي چې یاره بهي زمونږ بلوچستان هم د دغه لپه نه وي او زمونږ د جرنیلانو دا کم هلیکاپټر لیدلی او شهیدان شوي دي دام په نه وي، دا به میډیا رانه شي. پرونه پرې څه داسې وګوره، دوغ وایي موږ کله پی پلین نه ځي او کله دغه راځي. دا کنه اصل کې پرنس کانفرنس یو دغه د اپوزیشن کار دی چې هغه کوي او حکومت دا هغو بل جوړ کړی چې عمران خان دسې عمران خان هغسې عمران خان دسې، هېڅ اغلای نه ده کړې، نه هغه غلا کړې ده او نه اغلا والا دی. اغلا کولې نور وړ کپې خرڅ کړې وای زمونږ د دې نورو په شانتي. نو بای دې شی دی چې دا خلک اوس پوه دی، دا خلک پوه دی د دې لخه په قلاره کې نتا جراسه بیانیه جاری کوي، دا ټیک نه ده، ټیک نه ده. او د نن سبا هر بچه بچه پوه دی په سیاست باندې چې تاسو څه کوئ او سره روان دي او د سره بر راغلي وي او څه کوئ او دا یې مدلې چې پیسې لري، نو دا تاسو د یهودیانو د پیسې نه لري کنه د بل چا لري اخلي. نو زما دا خبره ده چې بهي د دې شی دی د بلوچستان په دغه باندې فوکس ورکوي، زمون هلیکاپټر چې راولېدلی په دغه باندې فوکس ورکوي میډیا چې بهي د دې یو دغه په کار دی. تاسو راغلي راغلي وو عمران خان په منو زه 20 لک دی که پته نه وي چې 100 روپۍ دي په هغې پسې نښتي بهي دا شی پرېږدی. دا په یو سړي پسې دومره
پتہ نہیں جو سونا خلق پسین ختی ہے وہ بل ہم رئیس دے دنیا مران اگر جو بس دس جو واغس ہے نو بس دادا ما یو سو دغو والسلام.